یو لاک لس او فاینل سوپر وچ یو لاک روپے باندې دو 45 مشور زہ 45 زہ زہ دو 45 کا زہ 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 خیر دے زہ بسم اللہ تو کا زہ اس ڈیمانڈ کوئی 1 لاک 55 مدن بھائی فائنل بھی اور کو 35 یو لاک لس او زنه وی میں مدد تاسو فائنل لای په غاخون میدان دو دے گا السلام علیکم دوستانو زم ابرال شسن اف علی حضرت باچ تاسو ګوري خبر سوشل ٹی وی دوستانو نن راغلی ام پلوسه منډے دا منډے اکثر خلک کوئی چي دا ریټون لحاظ سره هم خدا نن بز تاسو ته پلوسه منډے ریټون خیم اور دا منډا پشاور زو نزدې دې اور نن بز تاسو ریټون خیم دي کې بو واړه همي غټ به همي څنګه ونن کوشش کو چې خلکو سودا به کی یا غم تاسو سره کور کو خایو با نو راځي دا ویډیو انجوای کړئ په یوټیوب کې ګوري سبسکرایب کې خو کې بل اکن در سره وایو کې فیسبوک کې ګوري پیج سره فالو کې راځي زم سره سدا ویډیو انجوای کړئ اجازه درې سي ډیمانډ کوي یو لاک پنځوس ایک لاک پچاس ہزار دی ڈیمانڈ کی یو لاک پنځوس په غاخونو باندې دوه او فائنل سوپر بوز بل خبره پکې نه صحیح ایک لاکھ سلویخ یو لاکھ سلویخ میں عبادت آستو ملائیو ایک لاکھ چالیس ہزار مان دی فائنل دا وہی پڑی کے بل خبر نے گو آخر دوئے دین بعد دا ابلک دری سے ڈیمانڈ دے ایک پچاس او فائنل ایک چالیس یو لاکھ پنزو سے ڈیمانڈ کئی اور یو لاکھ سلویخ بوئی تاستو فائنل ملائیو پک آخر میں دوئے اور دین بس دا ابل لے برگی دری سے ڈیمانڈ کوئی ایک پچیس یو لاکھ پنزے زرے ڈیمانڈ کئی فائنل سو بری بوشی ایک پندرہ یو لاکھ پنزل ہزار وہی دا ہوتا اس تو فائنل ملا دی پگا خون مائیں دو دے صحیح ہے پگا خون دو دے یو لاکھ پنزل ہزار وہی دا ہوتا اس تو فائنل ملا دی دا تاسو لیدے چھ داختر مال لے دن بعد دوسر دا سخندر ادری سے ڈیمانڈ کو بیجان یو لاکھ پنزل پنزو اس کے فائنل ایک پینتالیس یو لاکھ پنزل سلوی خوی دا ہوتا اس تو فائنل ملا دی پگا خون مائیں سلور دا صحیح ہے پگا خون مائیں دا ہوئی چیزا سلور دا اور یو لاکھ پنزل سلوی خوی دا ہوتا اس تو فائنل ملا دی مو نمبر شیئر کے خوال 0313-9345-123 محمد نومان دلک پسائز کی لگواڑی ہے خونو میں دوری مشلا خا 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 دارا تو دا چی دے اپنے لے سرمائے دے اسے ڈیمانڈ کوئی یو لاکھ لس ڈیمانڈ دے یا یو لاکھ لس اور فائنل سپر ہوئی چی بلا خبر پکنی دا خرص خبر آئی بلا خبر پکنی یو لاکھ روپے وانے پنزا کم پچان میں مطلب پنزا نہیں صحیح شدہ تاصل دے شئی یو لاکھ لسی ڈیمانڈ کئی اور پچان میں مطلب 95,000 میں ویدہ تاست ملائی گی پنزے نے بھی مان دے تو آخر میں داد دورے لاتول دو دوری صحیح ہے دری سے ڈیمانڈ دے پنزہ کم یو لگ پچان میں فائنل سوپر ہو رشی پنبے پورے صحیح شدہ تاست لے پنبے پورے ویدہ فائنل ملائی گی دین بس دائیو بل لے دری سے ڈیمانڈ دے یو لگ لس اور فائنل دام پنزہ کم ہاں پنزہ نے بھی میں ویدہ تاست فائنل ملائی پر آخر میں دام دو دے گا نا صحیح شدہ تاست لے دے شی پچین میں ہزار روپے دی ڈیمانڈ فائنل بتاؤ سدا ملا رہی دن پر دا دو نور دی دیس سی یو لاکھ لس دا دن نے اور فائنل دام دن دا کم کی ملا رہی ٹیک ٹیک شو ابل دا تور دی یو لاکھ پنزل لس دی پنزل لس اور فائنل دا با یو لاکھ پنزل کی ملا رہی نم نمبر شیر کرچا خوشی زمان نم دے امجد اور زمان نمبر دے 0316-74-33-654 تاس بودل تے 24 گھنٹے یار مودل تے کے بعد اختر دے اورجو کی 24 گھنٹے یو شولا تو منڈے بوس چے کہ 24 گھنٹے کل نے لگی سمور جو تے یار دی تا کم از کم خدے میں غارہ نہ باندھی خوش پگور جو ورتشتا آ چیو لس اورج اختر تے پاتی شنو بیا چالو کی کی منڈا ہے دا بسور غخ میں یزب دا پغار میں دوے ہا غخ من دی دوے اور سے ڈیمانڈ نہیں سکو یار چال لا گوایو سلور لگا اور گزارو بگی سمے چ فائنل بل خبر پکنی خرص خبر ہے جسے فاتیا بل کی گی دے نور نہ کمے گی نو بس گرام بکی لا 70 روپے سوکرال بیا بو سر گزارا کرے گا انشاءاللہ 380 درے لک اور اتیا وے دا تا اس تا فانے ملا وی پگا خون ما کچا دو دے صحیح دے دین بعد دوسرے او بلم برگے دے دس ڈیمانڈ کو جی سے راغم دا قیمت تے کم دا درے لک اتیا فائنل چلے گیا تاو کا کر رہا تو راو کو لگ جاسی یا لگ رہا تاو کے چوی گوریا سلور لگے ڈیمانڈ کے اور درے لک اتیا وے دا تا اس تا فانے ملا وی 380 مان دے پگا خون ما کچا لا دو دے صحیح دے ڈیمانڈ کی درے لک او شد ہاں درے لک او شد اسی انداز تن جی سے پری کے سمرا گو خی کما کی جی پدی سر کی دا وی جی درے مال دو لاکھ اسی ہزار نمبر 0313-940-75-16 ناظرین ددی چے کم بیر روان د زمګو د مرګر یخلی ڈیمانڈ سے کولو بیا خم 320 کولا اور دو ته سویل دی 230 230 نو نه جوړیږي نه ولی ورا جوړ شکر خیر دې تم کم شادیوم لگ معمولی جاتی ها تسوی دونه بیکه
نور ٹماٹر پچہتر بنستا شروع رے بیا دی ما خبر او پچہتر کی وئی دو پچہتر اخری دا تاسو لدی شی اسی دا غخن مت ونی اور سو من وئی دا تاسو خے دا تاسو لدی شی غخن مان دی دوی ا ٹیک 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 کا ٹول بکیر علی ٹول بکیر علی خانو یار جوڑ شو سرا کنا من خیر دے گزارا بور سر خیر دی کو خودم رم نہ چلا کدا دی سنگ وئی کنا نو بالکل چانس نہ جوڑی گی چدو تسو نہ بی خی چانس نہ ڈیر زیات نقصان کئی نقصان کئی ہاں نقصان کئی اندر بس دا جی سے بجن سر تسے والا خریٹ بھی مرتے ہوئے نہیں خریٹ خودی ہوئے پاگ ہوئی بھی مال نقصان کے پری وزی مالا بس نصیب خبر ہے نا اور بھی آو رہے منا دور والا 3000 رکھے کنا نور نہ گاڑی کے اندر سرا چوں پوچھ ہوئی پینسا آغا خبر ہم نشہ چلا سوشل زرا نہ گٹم اسی دولا کا سلوی خم سبت نہ رہے یار زما بد نہ خم گدرا نہ ہستے خریداری گرما گرما گرمی روان دے بھائی اور بھائی ہم روان دے تاس کتے شے میرے سے منی نہ نہ کمی گین دینا اور تاس دے دے شے خبر روان دے دی تاس دے شے او دولہ کا سلوی خبر تو ویلی باقی گورو چس جوڑی گیو کنا کر جان سڑا کی بیا براش یا ولال برا جو بیا تو تو بس داس سینز وغیرہ تاسو اکثر وای چی بی پاری اور دگا مینس کی چس خبر کی مت خای نو مت تاسو پدی کی مخول دغه دی وای چی بی پاری ورتا کمی گی اور کم چی گاگ تے اغم وته زیاتې خو نه جوړی گی وسره سی دولہ کا سلوی د دی ساری اوله خو جوړ نشو تاسو لدی شي غٹ سروے لوے سروے دیکھو بس دار چی وہی نہ نہ کمی کے بدینا 1,90,000 بے کے غاخن وے سو دے غاخن مان دے دور او فائنل سو پر بوشی چ بل خبر ہے پکنی دخر خبر ہے 180 دے نہ کمی تا 1,80,000 یو 1,80,000 وے دا تاس تو فائنل ملاری غاخن مان دے دور تاس دے دے شی غاخن یار دوست بندس کا غاخن دور ہے تا سر نور شتا کمی اللہ وندر دے اصلا ہاں خپل نوم نمبر بل خبر خرس خبر آیا اور شیر کو تاسو سره نو کوم خوخي به در سره اړیکه کولی شي مشه نو سره شته کنه بدایو دي شته را سره مال شته دې کوټ ولاړ نو نمبر شیر کې کچا خوخي زما بختیار نامه ده او پلوسه منډه کې دل تمال ولاړ دي او نمبر 0315 9569 13 24 ګنټي مالی دلته 24 ګنټي مالی دي دره تو ہے کنه چې اوس به اختر خورانز دي نو دلته 24 ګنټي په منډه لګي کنه اوس جمعه په جمعه او سوره دي ورڅشته دي تر اوسه او یو جمعه ورڅشته بیا به 24 ګنټي منډه لګي به جان درې سټ ڈیمانډ کوي دته خو بیا 175 کو 175 یو لک پینزا بیا اور فائنل سوپر وچ بل خبر بکنی نه چپا کی بل خبر انی نو پ 45 45 نه نور نه کمی گیلا صحیح شو دا تسلی دے شی یو لک پینزا سلوی خو دا وتا صفائی نه پغه خون میداد ودی صحیح دا چې سایډ نه مخه ما او 1,45,000 یو لک پینزا سلوی خو دا تاسو فائنل ملایوی دین پس دا سور دے دیسه ڈیمانډ کوی دا سور بیا کو سبا 155 بیا کو ها یو لک پینزا 500 فائنل
پینل بے اور کو 28 یو 55 بے کئی اور 28 میں ہوئی جاتا تو فائنل ملا جی صحیح دن پر ڈبل شروع میں دے سٹی مانٹ کوئی دد 155 دن بھائی کو 155 دن اور فائنل پینل بے اور کو 35 35 مادی یو لک 35 میں ہوئی دابتا تو فائنل ملا پاو خون دچ تکم تا تو کر ٹو دوری خب اختر مال لے یو لک 35 ہوئی دابتا تو فائنل ملا دن پر تور سروے دے سٹی مانٹ دد بے شپے تک ہاں اور فائنل فینل بے ورکو دے 45 40 مان دے تا سلی دے یو لک سروے پے دا تا تو فائنل ملا قد اسور دے اسور بے کو 75 ہاں یو لک 50 یا فائنل ورکو بے 50 صحیح دا یو لک 50 مے بدا تا تو ملا 150000 مان دے 175 ڈیمانڈ اور 50 فائنل دا تور دے 55 بے کو 150500 فائنل ورکو بے 25 صحیح شو یو لک 150 مے بدا تا تو ملا وی لے دے بس ڈبل ہم دے بلاک پرنٹ کیا دے سے ڈیمانڈ دے دے بے کو 45 45 یو لک 50 سلے کی ڈیمانڈ دے فائنل ورکو بے فائنل 28 دے سر سب ہے دے سر بے کو 60 با یو لک شپتا دے لگا جی ہٹ دو کے ہاں جی دادا صحیح اسی اندازتن پری ٹول کے بہو خ سمری اندازہ دیکھ بہ ٹول دونیم من سکن درے درے من سا درے من پاکستان درے من تاش گو خ پورا وزن یاد بالکل وزن گو خ گو خ صحیح ہے ہا سی نو زیات ٹک ٹک دری سٹی مانو دد بہ کو 50 شپتا اور فائنل فائنل بے ورکو 45 صحیح ہے یو لک سروے کو یا وتا تو فائنل ملاوی جی پدی کے بل خبر نہیں کنا جی ہاں صحیح ہے اور دابل برگے دے سی ڈیمانڈ دے ایک کس بھائی کو ہاں یو لک اتیا ڈیمانڈ کئی پگا کو نو دوری فائنل فائنل بے ورکو 65 61 مان یو لک 65 مے وتا تو ملاوی پگا کو نو دا ٹول دوری یو نمبر شیئر کو بھیجا فل نم نمبر شیئر کے چا ما نم دے 0311 دا سید اللہ نم دے جی دل کڑے پتہ چھن کی 0311 نمبر نے دے 1186 622 صحیح ہے دل 0311 1186 پدی کے نور ہوں گزارو کچھ سوکرا لازم طرف بالکل سس ما خبر زمین ان شاء اللہ بالکل 180 یو لک اتیا بے کی غاخن مان دے غاخن تو دے یو لک اتیا بے کی غاخن مان تو فائنل سو پوری ہوشی 70 170 یو لک اویا زرا 170 میں ہوتا اس تو فائنل میں لائی 170 یو لک اویا زرا غاخن مان تو دن بعد ڈبل ہوں سر ادری سے ڈیمانڈ کے دم یو ریٹ کے دی کے بس گزارے کی کنا دن نور گزارے نہیں نہ نہ بدا فرمی نمبر ہوا ہے کامران اور نمبر لمبر نہ ساتھ